دوستان تاسو لري دل شهید افغانستان فوج او پاکستان فوج فوج دا دی پاکستان فوج دا دا چک پوسټ تاسو لري دل شهید دا بارډر دا کوه سفید څوک مرته ای دا بورډ لګی دا تاسو لري دل شهید د افغانستان آرمی یا ملی اردو تور دی دا دی پاکستان دا او دا دی پاکستان افغانستان جنډل تاسو لري دل شهید ای مغو چک پوسټ او دا څوک مونږه کسي 0 کیلومتر دی نه لري افغانستان دا لري پاکستان دا علی دا فوج څه خبرې کوي چې پیوري دي او دا د نیو کاس او سورستې تاسو به خپل وکسي نور مو ته اجازه نه وبې مو ویډیو بان کا اوس دا یو کاس کوم دا د سی افغانستان ته لکوړي دا افغانستان فوج او پاکستان فوج فوج او واس دوستانو تاسو ته هم په کور دا څه په لمانځه کې جنگ جګړې نه کو اې د شپې ورځې دي کاسې ټول خال راغلي دا کاسی کاسوری آلی افغانستان تا آلی فوجی بیا غاگوا کو بس ویدیو مو بیا بان کا نا تو سو پر لی دا شای بس مو تا هم پا کور دا خپل منزو کی جان جگڑی نکو او سولا رو علو افغانستان او پاکستان چلو نشی نا انشاءاللہ طول دنیا هم بیا تکات زور نلری او چا اوڑو نگونی پوسی داری شی خپل منزو کی و جگڑی مگڑی بان کو اخبار رای کامنت که خواه مخواه که و سلام.